بله سلام ګرانو زده کوونکو. یو گشت بیا زه راغلم چې تاسو ته یو څو جملې تشریح کوم او ترجمه کوم په پښتو کې او د تاسو کارخانګیانو ښیم چې نن ورځ لپاره کوم شیان ده. لیسا دغه جملې ورکړي تاسو ته، زه ترجمه کوم. لیسا وایي ګومارون، سهار مو په خیر. بیا وایي هور مردو، څه حال لرې ته؟ په جواب کې خپلی وایي یاک مور برا، وایي زه ښه یم، زه ښه یم. بیا سوال کې vilket väder är idag، وایي څه رقم هوا ده نن، څه رقم هوا ده نن. solen skiner، لمر ځلیږي. det är fint، دا ده ډیر ښایسته هوا. det är fint väder، دا ده ډیر ښایسته هوا. vad gör du idag، پوښتنه یې کړې ده، وایي ته څه شی کوې نن؟ خپله لیسا تاسو ته وایي یا jobbar، وایي زه کار کوم. یا jobbar زه کار کوم، یا فکر زه چای چیکم، او یا äter lunch او زه د غرمې ډوډۍ خورم. var är du idag، چیرته یې ته نن؟ خپلی وایي یا är hemma، زه کور کې یم، och i skolan او مکتب کې. مقصد دا ده چې اول کور کې کینی، بیا مکتب ته راځي. نو د لیسا مقصد دا ده چې دغه سوالونه ډیر مهم ده چې تاسو کولی سئ دغه سور رنګ چې ما کړی ده دغه لغتونه واخلئ او ورسره سوالونه جوړ کړئ، خپل غږ واتساپ کې ثبت کړئ او بیا لیسا ته ولیږئ. هر وخت چې سوال جوړوئ په آخر کې باید فروګتیکن ولري، یا د سوالیه علامت باید آخر کې ولري. زو اوس کارخانگیانو کې ګورو چې تاسو کوم کارخانگیان لرئ چې باید خلاصې کړئ. نن ده tisdag 21 april، نن ده tisdag 21 april، نن ده سه‌شنبه 21 اپریل. تاسو دغه لغتونه لاندې لیکئ. دلته مثلا بوریر، دلته خونګر، دنسر، همداسې راځئ ټولې لاندې لیکئ چې کوم کار کوي یا کوم فعل دلته باید ولیکل سي. دلته تاسو څه شی کوئ؟ دلته تاسو خط باسئ. دغه مثلا jobbar خط باسئ، دغه تصویر سره وصلوئ یا یو جای کوئ. ګورئ چې کوم لغت کوم عکس سره جوړیږي، یو بل سره تاسو چسپوئ یا یو ځایوئ. مخکې ځو، دلته هم همغه خبره ده، تاسو خط اخلئ او کشوئ. لیسنر هر لیسنر mit detta، دا اخلئ دې سره وصلوئ. همداسې ځو مخته، دا هم tisdag 21 اپریل ده. tisdag 21 اپریل دا ویل ده عکسو کې وګورئ او یو لغت نشانی کړئ. عکسو کې وګورئ یو لغت نشانی کړئ. دلته ډوډۍ ده، په سر خط وهل سوې ده، نو فاستر. همداسې ځو، دا ټول هماسې کېږي. هر لغت چې عکس سره لګښت لري هغه تاسو نشانی کوئ. دلته کورت ده، دا تاسو اخلئ، قیچی کوئ، بیا دې سره تمرینوئ. یو مخکې عکس ده، تاسو کولی سئ چې عکس سره لغتونه تکرار کړئ، یو بل مخکې دغسې لیکل سوې ده، دغسې. یو گشتم بیا وایي خونګر، دنسر
اول قیچی کوئ بیا ورسره تمرینوئ. دلته هم کورت ده دا هم قیچی کیږي بیا کوئ سي چې ورسره تمرین کړئ. دلته شا کې دغه لغتونه بیا راځي. او دلته چی شي ده؟ دلته لږ ګراماتیک ده. سوبیکت چی شي ته وایي؟ سوبیکت نوم ته وایي. اول یو جمله کې نوم راځي، دویم جای همیش فعل راځي او دریم جای تاسو کوئ سي هر شی راوړئ. نوم چی شي کیږي؟ زه، ته، هغه، هغوی، علی، فاطمه، هر شی کیدای سي چې اسم وسي. مثلا jag, han, du, Ali, Fatima, dom. او ورب چی شي ده؟ د یو کار کولو ته ورب وایي. یو کار چې وسي هغې ته ورب وایي. مثلا tar, äter, pratar, skriver, lyssnar, går. دا ده وربونه. په پښتو کې ورته فعل وایو. او دلته بوست چې ده اکسترا ده. اکسترا یعنی اضافه شیان. اضافه شیان تور رنگ سره ما دلته نشانی کړی. او بیا لاندې ځو. دلته جملې ده چې سم نه ده. هر لغت بی جایه لیکل سوی ده، تاسو په جایوئ. middag, dom, äter. دوم ده نوم. نوم باید اول کې راسي. بیا äter فعل ده باید دویم جای کې. بیا دا دریم جای کې. دوم äter middag. همدغسې دا ټولې جوړوئ تاسو خپله. بیا ځو چې د تاسو کارخانگی چی شي ده؟ دلته کارخانگی مو ده. نن ده tisdag 21 april. تاسو یو خط سم جمله ته باسئ. سم هغه عکس چې جمله سره سم پسه کوي یا مطابقت لري، تاسو هغې ته یو خط باسئ. jag sover i sängen. وای زه خوب کوم یو تخت کې. دا دې سره مثلا پسه کوي. زو کته نور چی شي ده؟ دلته ویل ده what your dom. هغوی وای چی شي کوي؟ هغوی چی شي کوي؟ وای skriv ولیکئ. دلته ولیکئ han går eller han promenerar. Hon sitter. همدغسې ټولې ډکوئ. بس همدومره و. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. او بل هیر مو نیسي چې د چهارشنبې او پنجشنبې په ورځ زه ولیسه تاسو ته تلیفون کې به زنګ ووهو او لږ زره پوښتنې به دغه شیانو نه وکړو. دغه وربونه او فعلونه او یو نیم بل شیان نه پوښتنه به وکړو. امتحان مو ډیر وخت نه نیسي. 10 دقیقې شاید دوام وکړي. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست او ښه ورځ ښه ژوند ولرئ. خدای په امان.